اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم هیوادوالو، هیله کوم چې تاسو برغو جوړ او په صحت منظمي یاستئ. هیوادوالو، عزیز الله فضلی وایي، د کرکټ مافیا په ګډه ختمو. پرون لغر می وړاندې د ولسمشر غنی د یو حکم په ترس کې د افغان کرکټ بورډ عمومي رئیس عزیز الله فضلی د لدندې ګوښه او پرځای فرخان یوسفزی د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي رئیس په توګه وټاکل شو. فرحان یوسفزی هم لکومی لانجې او ستونزې پرون د افغانستان د کرکټ بورډ د پخواني مشر عزیز الله فضلی او د بورډ د ممبر غړو په شتون کې د عمومي رئیس په توګه رسمي معرفي شو. د ګواه کېدلو وروسته د کرکټ بورډ پخواني عمومي رئیس عزیز الله فضلی پرون په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې د افغانستان د کرکټ لپاره یې 19 کاله په بېلابېلو څانګو کې کار کړی دی او بیا یې هم آماده دی چې په کرکټ کې بورډ کې شته مافیا له منځه یوسي. نوموړی وایي، په دغه سترو دوره کې ترې د کرکټ بورډ ځینې کارکوونکو د سمو اصلاحاتو راوستلو له امله خفه شوي هم و. همدغسې وایي چې د یادو اصلاحاتو پایله د کرکټ له لوبې د خیر لپاره وه. همدغسې عزیز الله فضلی زیاتوي، ډېر زر به د هغو ټولو کسانو سره چې کرکټ لوبې ته یې تل کار کړی، که یې په کرکټ بورډ اداره کې دنده درلوده او که یې دنده نه درلوده، هم تل یې د مطبوعاتو او خواله رسنیو له لارې د کرکټ د ښه والي لپاره خبرې کولې. د هغو ټولو سره به د کرکټ د لوبې د خیر او پرمختګ لپاره ناستې ترسره کړي. ملګرو، عزیز الله فضلی زیاتوي، دغه ناسته به د کرکټ د خیر لپاره وي چې په نتیجه کې به یې د کرکټ لپاره یو نوی او نیک اقدام ترسره کړي. ملګرو فضلی وایي، په خپله دوره کې تل کوشش کړی دی چې ځوانانو ته چانس ورکړي، ځکه چې د هیواد راتلونکي سرمایه هم ځوانان دي. نوموړی وایي، ما دا وعده هم کړې ده چې په کرکټ بورډ کې به شته فساد او مافیا له منځه وړم، او بیا هم اماده دی چې دا مافیا له منځه یوسي. هغه په وروستیو کې وایي، د افغانستان کرکټ بورډ کرکټ مو ډېر په سختو شرایطو کې اوسني ځای ته رسولی او بیا به یې هم ژغورو. د معلوماتو له مخې، عزیز الله فضلی د کرکټ بورډ د مشر فیس 10 میاشتې دنده ترسره کړې. نوموړی د 2013 کال ستمبر 13 نیټه د کرکټ بورډ د عمومي مشر په توګه دنده پیل کړې وه، چې د پرون د 2019 کال د جولای پر 24 نیټه له دندې ګوښه شو. دا د کرکټ بورډ په تاریخ کې تر ټولو لنډه مهاله دوره وه. ملګرو، تاسو په دې اړه باندې څه وایئ؟ تاسو موږ ته ویډیو په کمنټ کې ویلی شئ. د الله پامان.